اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن کلاس کې ومنګه ام اس ډاس شروع شوی نو نن موږ د ام اس ډاس په ذریعہ باندې یو بوټیبل یو اس بي چې دا جوړو چې موږ کته سو لک پیکر وکړو نو دی نن سبا چې څومره لیټس لیپټاپ سره راځي نو پای کې ډي وی ډي یا سی ډي نه نو دا غي د لپاره موږ د وینډو د لپاره یو بوټیبل یو اس بي جوړو او یو اس بي بخپل راوخلې هغه په یو اس بي پورټ کې پلګ کړئ او دیسی کمپیوټر ته یا دیسی لیپټاپ چې پای کې ډي وی ډي موجود دی پای کې به د وینډو هغه هر وینډو کې وینډو 7 کې وینډو 8 او هغه به راوخلې په هغه ډي وی ډي کې به کېدی نو یو اس بي به ولګوئ او ډي وی ډي به پکې په ډي وی ډي روم کې چې هغه کېدی بیا به راشئ او د مای کمپیوټر به اوپن کړئ پای کې به تاسو ته دوه اپشن راشي یو زموږ سره دا اپ دی او یو جی دی نو دا اپ چې کوم دی دا زموږ سره وګورئ دې تر ډیسک دا نښه ده نو دا زموږ ډي وی ډي شو او دا جی چې دی دا زموږ یو اس بي ده دا خبره به زموږ سره په ذهن کې پرته وي چې زموږ ډي وی ډي چې دی نو هغه اپ ته یعنی دا اپ په موږ رالو په دې جی کې به پیسټ کوو دا به د دې اپ نه کاپي کوو او دې جی کې به پیسټ کوو خو د هغې لپاره څه پروسیجر دی د یو اس بي چې دا موږ بوټیبل کوو بوټیبل مین چې کله موږ دا په کمپیوټر کې پلګ کوو نو د دې نه به وینډو اټومیټیکلی شروع کیږي بیا وینډو انسټالیشن به خپله یو طریقه ده د دې لپاره به تاسو سټارټ کلیک کوئ سی ایم ډي هغه ایم اس ډاس سی ایم ډي چې دی هغه به اوپن کوئ او اولنی کمانډ چې کوم دی دا کمانډ سیده تاسو ته غټ غټ لیکم هم در سینډ کوم د دې خپله طریقه په سلایډ کې زما سره موجود دغه زه تاسو ته سینډ کوم خو بهرحال دلته به ولیکئ ډیسک پارټ ډي آی اس کې او سپیس پی ای آر ټي ډیسک پارټ په ولیکئ او انټر به پریس سوري ډي آی اس کې پی ای آر ټي دا به یو ځای سپیس به پکې نه ورکوئ ډیسک پارټ په ولیکئ او انټر به پریس کړئ او بیا به دلته یس کلیک کړئ نو تاسو ته به یو بل بلیک سکرین نشي یعنی دا سی ایم ډي سکرین شو خو په بل کې به راته راشي ډیسک پارټ کې به راشي لږ ویټ وکړئ دیز کې به راشي ډیسک پارټ تاسو لږ ویټ وکړئ دا بلینکینګ کېږي به دیز کې بس دا راغی ډیسک پارټ یعنی دا ډیسک پارټ چې کوم دی دا چې تاسو دلته لیکئ نو سپیس په پکې نه ورکوئ دې نه بعد دلته ولیکئ لیسټ ډیسک لیسټ سپیس ډیسک په دې کې سپیس موجود دی لیسټ ډیسک په ولیکئ انټر نو ستاسو سره چې کوم سټوریج ډیوایسز دي هغه به راته راشي ګوره یو دی ډیسک 0 111 جی بي یو دی ډیسک 1 15 جی بي د دې نه دا معلومیږي چې دا 15 جی بي زموږ یو اس بي ده او دا 111 جی بي به خامخا ډیسک کې ځکه دا زیات دی نو موږ به د دې نه دا ډیسک 1 راواخلو د څه په ذریعه باندې دلته به ولیکو سلیکټ ډیسک او 1 سپیسونه به کې سلیکټ ډیسک 1 سلیکټ سپیس ډیسک سپیس 1 او انټر به پریس کو نو دا ډیسک 1 چې کوم دی دا سلیکټ شو اوس چې موږ څه کوو نو هغه به د دې هغه عمل به د ډیسک 1 سره کېږي نو دلته به تاسو ولیکئ کلین CLEAN کلین به ولیکئ او بیا به لږ ویټ وکئ دلته به تاسو ته یو میسیج راشي چې ډیسک پارټ سکسیس ان کلینینګ د ډیسک دې میسیج ته به تاسو انتظاري چې ډیسک پارټ سکسیس ان کلینینګ د ډیسک دا اپشن چې راغی په دې کې به ولیکئ کریټ پارټیشن پرایمري خو د سپیل وضعیت خیال ساتئ کریټ سپیس پارټیشن سپیس پرایمري دا چې کله تاسو ولیکئ نو دا پرایمري پارټیشن چې دی هغه په دې کې جوړ شي د هغې نه بعد دلته ولیکئ سلیکټ دغه سلیکټ پارټیشن 1 چې دی دا به سلیکټ کړئ کوم پارټیشن چې تاسو جوړ کړو سلیکټ پارټیشن 1 سپیسونه به کې سلیکټ پارټیشن 1 دا موږ یو پارټیشن جوړ کړو نو هغه به پارټیشن 1 وي انټر به پریس کړئ partition 1 is now the selected partition اوس په دا فارمیټ کې دې کې بولی کوي فارمیټ سپیس fs is equal to pet 32 سپیس کویک د دې کوډینګ دا مقصد دی فارمیټ سپیس فایل سیستم چې دی هغه په pet 32 ته وړي خو کویک کومه تاسو ته په تیر شوي کلاسونو کې ویلو چې pet 32 څه ته وایي او ntfs څه ته وایي دلته به انټر پریس کړئ چې کله دا 0 چې دی دا 100% ته ورسي نو بیا به څه چلو کوي دلته به اکټیو ولیکئ ACTIVE اکټیو به ولیکئ او انټر وپریس او د هغې نه بعد به دا ایګزیټ کوئ EXIT ایګزیټ به ولیکئ دا به ایګزیټ شي ډیسک پارټ او تاسو به دې ته راشئ تاسو یو اس بي مکمل خالي ده اوس زموږ سره دا پروسیس پاتې دی چې دا اپ موږ راوالو جي ته یې کاپي کړو دلته ولیکئ ایکس کاپي سپیس اپ یعنی دا موږ دا اپ یې نه که نه دا اپ چې دی دا موږ وړو په دې اپ کې چې څه دي
هغه ټول فایلونه موږ وړو په جی کې ایکس کاپی سپیس اف ډبل کولون او بیک سلیش سٹار ډاټ سٹار بولی کې یو ګوره یو سلیش دی ام د ام په خوا کې بیا لیس دین دی بیا ګریټر دین دی بیا سلیش دانو بیک سلیش په کوم ځای کې په ال پسې د ډبل کولون بټن دی بیا د کاما دی او بیا خواته شي دی د بیک سلیش دی نو ایکس کاپی سپیس اف ډبل کولون بیک سلیش سٹار ډاټ سٹار مین تاسو ته ویلو سٹار ډاټ سٹار مین آل فایلز چې څومره فایلونه دي سپیس سلیش اس سلیش ای سلیش اف خو چرته وي جی د سپیس جی ډبل کولون بیک سلیش دا جی چې دی دا یو اس بی د زموږ سره ګوره دا اپ نه دی دا به تاسو د خپل کمپیوټر مطابق دا کوئ کېدای شي تاسو په کمپیوټر کې د اپ په ځای دا ای او دا پکې زموږ سره اپ وي نو تاسو به دا نور کو کمانډز دغه دي خو د دې اپ په خیال ساتئ چې دا به چې تاسو په کمپیوټر کې ډي دا ډیسک چې دی په کم ډرایو کې راتو هغه به ورکوي نو زما به دې کې اپ دی او یو اس بی جی ده او بیا به انټر پریس کوئ بیا به دې ته تقریبا تاسو 20-25 منټ صبر کوئ دا ټول فایلز چې کوم دي دا چې روان شو دا اوس ته فایلونه به راشي کمپلیټ په دې جی ته دغه شي په اخیره کې به دا اپ چې روان دی دا اپ تاسو وینئ اپ د دې ځای کې دا چې کله سی شو سی ته واپس لاړ ډاس مطلب تاسو یو اس بی بوټیبل شو د دې نه تاسو وینډو انسټالیشن کولی شئ ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ زده کوو چې د دې یو اس بی نه دا وینډو انسټالیشن څنګه کیږي اوس په تاسو کینسل کوم او تاسو په خپل کمپیوټر باندې ټرای وکړئ